دا څومره ناروا چې لرو برو باندې کېږي دا څومره ناروا چې لرو برو باندې کېږي خبرې چې دا هر څه په ډالرو باندې کېږي دا څومره ناروا چې لرو برو باندې کېږي خبرې چې دا هر څه په ډالرو باندې کېږي او راپاڅه عجب خانه تور پیرنګ تیکه تیکه کړو د توپو ګزارونه په نخترو باندې کېږي راپاڅه عجب خانه تور پیرنګ تیکه تیکه کړو د توپو ګزارونه په نخترو باندې کېږي تخپل واړه بچی په کور کې نه لري ظالمه او ستا څنګه د ډز زړه په دې کونترو باندې کېږي ته خپل واړه بچی په کور کې نه لري ظالمه ستا څنګه د ډز زړه په دې کونترو باندې کېږي او نور یو څو مختصر شعرونه او بیا ته غزل ویم چې نه بد د چا نه غواړم او نه ښه د چا نه غواړم نه بد د چا نه غواړم او نه ښه د چا نه غواړم نه زړه چاله ورکوم او نه زړه د چا نه غواړم که غږ مې پورته نه کړو کلار په کور کې کینم نو بیا به د لاپته پښتانه د چا نه غواړم که غږ مې پورته نه کړو کلار په کور کې کینم نو بیا به دا ورک شوي پښتانه د چا نه غواړم چې تا زما د پلار په میراث خښې کړلې نو کې چې تا زما د پلار په میراث خښې کړلې نو کې د خپلې برخې ځمکه به زه تره د چا نه غواړم چې تا زما د پلار په میراث خښې کړلې نو کې د خپلې برخې ځمکه به زه تره د چا نه غواړم او د مقطع لږه شوخه د ټولو نه عفوه چې طبیعت مې ورته کېږي فکرمنده خو بس سکې طبیعت مې ورته کېږي فکرمنده خو بس سکې او شرمېږم چې په دې عمر کې خوله د چا نه غواړم په خپل پورې نخته او په پردي پورې نخته په خپل پورې نخته او په پردي پورې نخته ستا هره یوه خبره په زړګي پورې نخته الله خبر چې څومره به مجبوره و یارانو په ښار کې یوه ماشومه هر سړي پورې نخته الله خبر چې څومره به مجبوره و یارانو په ښار کې یوه ماشومه هر سړي پورې نخته و ډکه د مشکڼو نه نو ځکه مې ګزار کړه لیلا ستا لوپټه مې په پټکي پورې نخته و ډکه د مشکڼو نه نو ځکه مې ګزار کړه لیلا ستا لوپټه مې په پټکي پورې نخته چې غټه شوه په کور شوه بیا مې ونه لیجه چرته وړه چې وه زمونږ په سوزکي پورې نخته چې غټه شوه په کور شوه بیا مې ونه لیده چرته وړه چې وه زمونږ په سوزکي پورې نخته او د ګل د شوکېدلو په تکل کې فکرمنده هر ځل به مې لمنه په ازغي پورې نخته